بل دیر لسو درنویم کال دو لس مشریز و ولایت شوراگانو دو تاکنو لپارا و رستر بلی ورندی کی گو په همدې تړاو په ختیځو ولایتونو کې هم د ولایتي شوراګانو لپاره د نورو ولایتونو په څیر ټاکنیزې مبارزې پیل شوې. د ننګرهار ولایت ځینې اوسیدونکي له ټولو نمایندانو څخه غواړي چې د خپلو کړو ژمنو په ترسره کولو کې رښتینې واوسي. داسې ځینې وګړي شته په افغانستان کې هغه دغه لري چې انتخابات نه کېږي، حالات خراب دي، سوله نشته. دی انشاءالله سره په انتخاباتو کې په افغانستان کې سوله پیدا شي، انتخابات باید وشي په افغانستان کې. باید موږ ټول افغانان داسې رئیس جمهور یا داسې هغه ولایتي شورا یې دغه داسې کاندید ته رایه ورکړو چې هغه زموږ د پاره آینده کې خدمت وکړي. د ولایتي شوراګانو ټاکنیز کمپاینونه په داسې حال کې پیل کیږي چې څو موده وړاندې ولسي جرګې له ولایتي شوراګانو څخه د دولت په کړنو د څار صلاحیت واخیست. د ولایتي شورا نماندان وایي چې دغې پریکړې د دوی په ټاکنیزو مبارزو کوم اغېز نه دی کړی، خو ډېر کسان یې خواشینی کړي دي. اوس خلک خواشینی دي او د دې لپاره به جدي مبارزه کېږي او هر سړی به د دې لپاره کار کوي، ځکه دوی په دغه وخت کې دغسې یوه پریکړه وکړله چې ولایتي شوراګانو ځانونه نوماند کړي وو، خلکو نوماند کړي وو. نو ډېری وکیلان دې مایوسه کړي دي، خو ولې موږ به خپلو مبارزو ته ادامه ورکوو تر څو دغه حقوق بیرته واخلو. د ننګرهار د ټاکنو خپلواک کمیسیون ټولو نمایندانو ته ځانګړې تګلاره جوړه کړې ده. د دغه کمیسیون مشر ډاکټر اختر محمد اجمل وایي چې ټول نمایندان باید د یاد کمیسیون له تګلارې سره سم خپلې ټاکنیزې مبارزې چمتو کړي او د شفافو او عادلانه ټاکنو د ترسره کېدو لپاره له دوی سره همکار واوسي. ولایتي شورا نوماندانو څخه دا هیله ده چې دغه ټاکنیزو سیالو یو هغه لایحه چې ده د هغه مطابق باندې خپل ټاکنیز کمپاینونه مخته بوځي. نو هیله مند یو چې دغه ټاکنیزې سیالۍ چې دي دا په همغه شکل باندې چې په لایحه کې ذکر شوي دي په همغه شکل باندې مخته بوځي. د ننګرهار ولایت ولایتي شورا ته 19 چوکۍ ځانګړې شوې دي چې په دې برخه کې 113 تنه نماندان د چوکیو د ګټلو لپاره ټاکنیزو سیالیو ته راوتلي دي. احمد ولي یوسفزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، د ننګرهار ولایت.